اوکې بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر کلاس کې موږ تر دغه ځای پورې کار کړی و، تر ټیسټ انډرسټانډینګ 4 پورې. دنه بعد راځو اوس موږ وایو مارجنل ریلیف. ګورې تیر کلاس کې موږ ویلي وو که چېرته زموږ پروفیټ چې دی هغه د 50,000 نه کم وي، نو البته زموږ اګمنټډ پروفیټ که چېرته د 50,000 نه کم وي نو موږ خپل ټي ټي پي راخلو ضرب د 19% کوو. که چېرته زموږ اګمنټډ پروفیټ د 250,000 نه ډېر وي نو موږ خپل ټي ټي پي راخلو ضرب د 15% کوو. که چېرته د 50,000 او د 2.5 په منځ کې زموږ اګمنټډ پروفیټ بیا خپل ټي ټي پي راخلو ضرب د 15% کوو. خو دلته موږ ته مارجنل ریلیف هم شته. مارجنل ریلیف څنګه کالکولیټ کېږي؟ اوکې دغه فارموله ده د مارجنل ریلیف. اپر لیمټ چې هغه 250,000 دی، اوکې اپر لیمټ منفي اګمنټډ پروفیټ ضرب د سټینډرډ فریکشن. سټینډرډ فریکشن څنګه کالکولیټ کېږي؟ 3 تقسیم د 200، اوکې ضرب د سټینډرډ فریکشن او ډیوایډ بای ټي ټي پی تقسیم بر اګمنټډ پروفیټ. اوکې دا چې دی د مارجنل ریلیف چې دی هغه فارموله ده. اوکې اوکې ګایز، سو راځئ دلته دغه کوم یو السټریشن چې دی دا یو کار کوو. اوکې د نه به چې تاسو ته مارجنل ریلیف هم پته ولګېږي. دلته وایي چې ELM Limited has the following results for the 9 months ended 31st March 2026. TTP چې د 2,50,000 دا او dividend received from unconnected company چې 1,000. نو augmented profit چې زموږ راځي څومره؟ 1,80,000. اوکې augmented profit چې زموږ 1,80,000 راځي، چې دلته چې دی که موږ وګورو نو هغه زموږ اګمنټډ پروفیټ چې دی د 50,000 نه زیات دی او د 2.5 لکو نه کم دی. صحیح ده. نو دلته چې دی موږ خپل دغه ټي ټي پي چې زموږ کوم یو دی څه شو دا دی په ټي ټي پي چې کوم یو دی دا به چې دی ضرب د څو کوو 15%. اوکې 1,50,000 ضرب د 0.25. صحیح ده. اوکې خو دلته به چې موږ ته مارجنل ریلیف هم وي. اوکې مارجنل ریلیف څنګه کالکولیټ کېږي؟ موږ چې دی مخکې چې دی وکته چې موږ به څنګه کوو. اپر لیمټ چې زموږ 2.5 لکه دی منفي څه شی اګمنټډ پروفیټ موږ 1,80,000 دی. اوکې او دا به هم ضرب کړو د چی د سټینډرډ فریکشن سره چې هغه 3 تقسیم د 200. اوکې او دا به هم چې دی بیا ضرب د چی که ټي ټي پي چې زموږ 1,50,000 دی تقسیم د اګمنټډ پروفیټ چې هغه دی 1,80,000. البته دا زه د خوا در وباسم چې دلته ټول فارموله یو ځای بس دغه کوي. upper limit منفي augmented profit 1,80,000. اوکې دا به چې دی راواخلئ ضرب به یې د څه شي کوي 3 تقسیم د 200 هغه سټینډرډ فریکشن چې کوم یو دی دا شو. صحیح ده. او دغه 1,50 چې کوم یو دی دا به چې دی اوس ضرب د څه شي کوي ټي ټي پي چې هغه د 1,50,000 تقسیم په اګمنټډ پروفیټ څو شو؟ 815 زموږ مارجنل ریلیف شو 815. هغه کارپوریشن ټیکس لایبیلیټي چې دی 13,625 راله. اوکې difference. Yes, wait, شی غلط کړی.
marginal relief marginal relief غلط کړی ولې upper limit منفي augmented profit چې هغه یو لک 80,000 دی صحیح ده دا به ضرب د standard fraction کو صحیح ده 3 تقسیم د 200 او دا به ضرب د چی کو TTP چې هغه یو لک 50,000 دی تقسیم پر augmented profit یو لک 80,000 کېږي. So what is wrong here? اوکې دا بل سوال دی سوري دا بل سوال دی اصلا زمونږ سوال دغه یو دی دا یو دی دا یا this one is correct اوکې هغه بل سوال دی دلته راځو اوس دا د شورټ اکاونټینګ پیریډ همدغه کوم سوال چې اوس غلط کړی شورټ اکاونټینګ پیریډ شورټ اکاونټینګ پیریډ چې دی ګورې مونږ چې دی اپر لیمټ مونږ ویل چې 2.5 لکه دی او لوور لیمټ چې دی دا څومره دی 50,000 خو دا چې د 12 میاشتې اکاونټینګ پیریډ لپاره دی صحیح ده که چېرته ستاسو اکاونټینګ پیریډ د 12 میاشتو نه کم وي نو بیا چې تاسو باید دا څه کوئ اپورشن کوئ ټایم اپورشن کوئ اوکې خپل دغه اپر لیمټ او لوور لیمټ چې دی باید تاسو څه کوئ ټایم اپورشن کوئ ښه اوس چې دلته راځو هماغه سوال دی فقط دلته چې دی ALM Limited has the following results for the 9 months ended 31st March 2026 هماغه سوال دی خو فقط دلته چې دی خبره چې دا چې ALM Limited چې دی د دو دغه هغه چې اکاونټینګ پیریډ چې دا د 9 میاشتو دپاره دی اوکې نو نور هماغه شی دی فقط زه به چې دی اپر لیمټ او لوور لیمټ به چې تاسو سره وباسم لوور لیمټ اپر لیمټ چې 2.5 لکه خو دا د څو 12 میاشتو دلته چې زموږ اکاونټینګ پیریډ دی نه لوور لیمټ چې 50,000 خو دا د څو 12 میاشتو دلته زموږ اکاونټینګ پیریډ دی نه صحیح ده دا زما اپر او لوور لیمټ شو نو زما خو چې دی TTP هماغه شی راځي صحیح ده ګورې دلته زه اوس تاسو یو خبر وکړم خاص زموږ چې دی کوم TTP چې هغه چې دی 150,000 او اګمنټډ پروفټ چې هغه څومره هغه چې دی 1,000 نو زموږ ګورئ سوري TTP چې دی 150,000 او هغه ډیویډنډ چې کوم یو ان کنیکټډ کمپنی هغه 1,000 نو اګمنټډ پروفټ چې دی AP چې زما کوم یو دی هغه 1,80,000 راځي اوکې 1,80,000 ښه دلته چې دی زما اپر دا به چې 1,80,000 چې تاسو معلوموي دا به چې هغه پخواني 2.5 لکه لیمټ سره نه مقایسه کوي د نوي لیمټ سره دغه اپر لیمټ زما څومره دی 1,80,500 خو دا د 1,80,500 نه کم دی او د 2,500 نه زیات دی د دوه مینس کې دی نو دلته به چې دی زه 1,80,000 1,80,000 بچې ضرب د څو کوم 15% خو مارجنل ریلیف هم کالکولیټ کوم مارجنل ریلیف اوس څنګه کالکولیټ کېږي ګورئ اپر لیمټ چې دلته زما اوس 2.5 لکه نه دی دلته زما اپر لیمټ چې دی څو دی اپر لیمټ زما څو دی څه شو دا دی دا زما اپر لیمټ شو صحیح ده منفي چې شی اګمنټډ پروفټ اوکې دا نه منفي که اګمنټډ پروفټ او دا ما ضرب د چی که ضرب د سټنډرډ فریکشن ضرب مې د سټنډرډ فریکشن که صحیح ده او بیا چې دی همدغه مې راواغېسته تقسیم د TTP چې 1,50,000 دی دا مې تقسیم د اګمنټډ پروفټ سره کوي 1,80,000 اوکې او دا زما چې څه شو مارجنل ریلیف دا د زما مارجنل ریلیف دا 3.15 اوکې اصلا دغه کوم هغه چې دی د اکاونټ دغه اپر لیمټ او لوور لیمټ چې دا د دوه شیانو سره چې دی اپورشن کېږي دوه شیان د خاطره یو چې دی ګروپ اف کمپنیز د خاطره چې کریکټډ کمپنیز کوم یو هغه څنګه یې اوس وایو او یو چې دی د شورټ اکاونټینګ پیریډ د خاطره اوکې 12 میاشتو غټ اکاونټینګ پیریډ موږ نشو جوړولی خو موږ ویلو خو که چېرته د 12 نه کم وي نو بیا اپر لیمټ او لوور لیمټ به چې تاسو څه کوئ دا به چې تاسو ټایم اپورشن کوئ
Okay, guys. So accounting period starting uh, at 31st March. When a company's AP falls into two financial years, the corporation tax liability must be calculated for each financial year separately if either of the following changes: the corporation tax rates or the statutory limits. ګورئ ښه لکه ما تاسو ته چې دی مخکې کلاس کې ویلي ول که نه مخکې کلاس کې چې دی ما تاسو ته ویلي ول چې یو خو چې دی د انډیویجولز دپاره چې دی هغه فسکل ایئر دی صحیح ده چې په پنځم د اپریل باندې ختمیږي او شپږم د اپریل باندې شروع کیږي د کمپنیانو دپاره چې دی بې فسکل ایئر نه دی د کمپنیانو دپاره چې دی فاینانشل ایئر دی صحیح ده چې هغه چې دی اول د اپریل نه هر کال شروع کیږي دلته دوی داسې وایي که چېرته د یو کمپنۍ دغه اکاونټینګ پیریډ چې دی که نه دا د دوه فاینانشل ایئر مینس کې هغه شوی لکه اول د جنوري باندې شروع شوی او 31 ډسمبر باندې ختم شوی نو دلته خو مینس کې چې 31 اپریل راځي کنه چې فاینانشل ایئر ختمیږي نو که چېرته ریټس کې چینجز راغلي ول ریټس کې که چېرته ریټس کې چینجز راغلي ول نو بیا به چې تاسو به چې دوه جدا هغه پروفیټ هغه ټیکس به چې دی کالکولیټ کوئ خو خوبي دغه ده چې د 2023 نه راده خوا چې دی ریټونه کې چینجز نه دي راغلي نه ریټونه کې چینجز راغلي او نه دغه کوم لیمټس چې دی نه دی کې چینجز راغلي اوکې if there is no change in the rates of tax like between financial year 24 and 25 it is not necessary to calculate the tax in two stages okay the statutory limits and the tax rates for corporation tax have not changed since 1st April 2023 okay the rates of corporation tax prior to FY23 are not examinable and therefore it will not be necessary to calculate the tax in two stages in the examination. Associated companies کې چې دی کم کمپنیانې راځي اوکې associated companies کې چې دی کم کمپنیانې راځي راځي چې دا ووایو two companies are associated companies if one company controls the other and both are controlled by the same person okay so control means that the person has more than 50% of the issued share capital of another company or the voting power or the rights to receive distribution profits or the right to receive the net asset in the events of winding up. Point to note: when determining the number of associated companies, remember to include the parent company in the number of associated companies in the group. For example, یو چې دی CBA کمپنی ده اوکې CBA کمپنی چې دی یو دانه سبسیډري لري ABC کمپنی صحیح ده نو دلته به چې دی ګروپ کې څو راځي یو نه ګروپ کې دوه دانې راځي پیرنټ او زوی بچی دواړه به ایډ کوئ صحیح ده نو پیرنټ او بچیان به ورسره دواړه ایډ کوئ چې کله ګروپ هغه نمبر کالکولیټ کوئ اوکې لکه یو CBA ده او دا چې دوه سبسیډریز لري نو بیا ټوټل کې چې دی ګروپ کې چې 3 نفر راغلل اوکې فیملی کې 3 نفر راغلل remember to include the parent or companies that are associated for only part of the accounting period are deemed to be associated for the whole of the accounting period دا ډېر یو مهم پوینټ دی اوکې چې د یو کال یو بخش کې چې دی هغه چېرته چې ستا associated نو داسې فکر کړئ دا ټول کال associate دی اوکې both UK resident and overseas residents companies are included dormant companies are excluded dormant companies چې څه ته وایي هغه کمپنیان چې هغو فعالیت نه کوي اوکې نو ایون که زه CBA کمپني ته چې دی یو سبسیډري لري ABC کمپني 100% CBA مالکه ده خو ABC کمپني چې دی دا چې دی فعالیت نه کوي ډورمنټ نو بیا چې دی ګروپ کې ضرورت نشته چې تاسو ABC کمپني واچوئ اوکې Questions in the exam may require to identify the number of associated companies in the group, justify a given number of associated companies, and explain why companies are included and excluded. Okay. دلته چې موږ ته وایي چې A Limited is the parent company of a group of companies. The relationships between the companies in the group are shown below. صحیح ده نو A Limited چې دی پیرنټ دی یو چې دی B Limited لري 80% کې مالک دی C Limited 100% به C Limited چې دی خپل D Limited لري اوکې چې 80% مالک ده
او بل چې دی A limited چې دی E limited لري چې په دې کې هم چې دی A limited اتیا فیصد چې دی شیر هولډینګ لري. اوکې سو all of the companies are UK resident except for E limited. E limited ضرور نه چې UK UK resident او UK resident نه. اوکې مهم نه ده which is resident outside the UK and all its trading activities are conducted outside the UK. All of the companies have 31st December year end. All of the companies are trading companies except for B limited, which is a dormant. So D limited was bought by C limited on 1st July 2025. Okay, so state how many companies are associated for the purpose of the determining the corporation tax rate for the year ended 31st December 2025. نو دلته ګورئ ښه یو خدا شو A limited, C limited هم هغه دی او D limited هم associate کې راځي او E limited هم راځي. نو یو دوه درې او خپل پیرنټ سره څلور ټوټل ګروپ کې څو نفر شول څلور. B limited پکې ما اضافه کوي ولې ځکه چې هغه ډورمنټ ده فعالیت نه کوي او چې فعالیت نه کوي نو هغه ګروپ کې ما اضافه کوي. فی الحال موږ سره ګروپ کې څو نفر دی یو دوه درې او دای څلور A C D E. Implication of being associated. The tax implication of being associated are the upper and lower limits used to determine the rate of corporation tax are divided by the number of associated companies. نو ګورې مخکې ما تاسو ویل چې دغه اپر لیمټ او لوور لیمټ چې دا دوه شان د خطر چې دی اپورشن کېږي یو خو چې ټایم او یو چې دغه د ګروپ اف کمپنیز چې کوم یو دي که نه اسوسییټډ کمپنیز د دغه د خطر چې دی هم داسې کېږي اپورشن کېږي. Intra-group dividends are not included in the calculation of the augmented profit. ګورې موږ چې دی augmented profit څنګه کالکولیټ کوو چې TTP سره به چې دی dividend received from unconnected companies به مو سره جمع کوو. نو دغه د کوم connected companies چې د دوه dividend چې دی دا به چې دی بس هیڅ چېرته نه راځي. اوکې tax rate. The identification of the number of associated companies in the starting point of a corporation tax calculation as this established the applicable lower and upper limit for each company and therefore the rate of corporation tax applicable to each company. Note that if marginal relief applies, use the revised upper limit and in the marginal relief calculation. Okay. A limited in illustration 6. The illustration 6 come A limited جوا has a tax adjusted profit for the year ended 31st December 2025 of 200,000. A limited has no dividend income during the year. ګوره چې A limited چې دی TTP چې د دې شوله 2 لکه او کوم dividend income چې دا لري نه نو د دې augmented profit چې څومره شو هماغه 2 لکه. اوکې او د څلور نفر اول ټوټل چې په ګروپ کې څلور نفر اول کنه ټوټل په ګروپ کې څلور نفر اول. نو مونږ چې دی لوور لیمټ مونږ څومره دی 50,000 تقسیم د څلور څو کېږي 12,000. اوکې لوور لیمټ چې مونږ 12,000 شو. اپر لیمټ څومره دی 2.5 لکه تقسیم د څلور څومره کېږي 25,500. نو اپر لیمټ مونږ څومره شو 25,500 او لوور لیمټ 12,500. اوکې نو دلته چې د دوه اګمنټډ پروفټ چې 2 لکه دی کنه او اپر لیمټ مونږ 25,500 دی نو 25,500 نو دا زیات دي کنه 2 لکه ټول ضرب د څو کوي ضرب د 15% او کوم مارجنل ریلیف په ورته نه وي. اوکې Okay guys, dividends received by UK companies from other companies are not taxable. صحیح ده taxable hundia humanga video. Okay, normally they are included when calculated the company's augmented profits. The company's augmented profit
then determine the rate of corporation tax payable. Already in the خبر مونږ کړی دی. Okay, dividend received from associated companies however are not included as part of the augmented profit. دا خبر مونږ مخکې هم وکړه. Okay, نو دلته illustration دی راځي چې دا illustration کار کو. So Whole Limited is the parent company of one wholly owned subsidiary Bear Limited. So Wholly Limited the Bear Limited پلار دی. Okay, نو دلته group کې چې ټوټل 2 نفر شول. Okay, یو پلار یو زوی. It also owns shares of less than 5% shareholding in several other companies. That's ordinary. Okay, it doesn't matter. So Whole Limited had the following income for the year ended 31st March 2026. Tax adjusted trading profit چې د 18000 شو, dividend income چې د 50000 شو. صحیح ده. نو زمونږ چې ټي پی څومره شو؟ اویا. ټي ټي پی زمونږ شوله څومره؟ اویا زره. ښه دلته که مونږ وګورو dividend received from Berry Limited دا خو چې نه اډ کېږي ځکه دا کنیکټډ کمپنیز ده که نه. انکنیکټډ کمپنیز نه چې څومره راغلی ده؟ 10000. 10000. اوکې 10000. نو 10000 چې ورسره مونږ جمع کړو هغه اے پی زما اګمنټډ پروفټ چې کوم یو دی هغه څومره شو؟ 80000. اوکې 80000. ښه دلته چې زه که وګورم زما اکاونټینګ پیریډ خو 200 ویلي مطلب هغه 12 میاشتې دی. خو دلته که زه وګورم زه ما سره چې دی ګروپ کې 2 نفر دي. اوکې نو لوور لیمټ چې زما 50000 دی هغه به تقسیم ته 2 کم. لوور لیمټ به زما 15000 شي او اپر لیمټ چې دی چې 2,50,000 دی تقسیم ته 2 اپر لیمټ به زما څومره شي؟ 1,25,000 سره. اوکې صحیح ده. صحیح شو. نو دلته چې زه خپل آی پی وګورم د لوور لیمټ نه زیات دی او د اپر لیمټ نه چې دی کم دی. اوکې صحیح ده. نو دلته به چې زه خپل دغه ټي ټي پي چې زما کم یو د 80000 ضرب به د څو کوم 0.25 وای د خاطره چې د دواړو اپر او لوور لیمټ مینس کې د زما اے پی نو دلته به دلته ماته څه میلاویږي؟ مارجنل ریلیف پرته میلاویږي. اوکې مارجنل ریلیف چې دلته زه اوس څه رقم ته کالکولیټ کوم. اوکې مارجنل ریلیف زه څنګه کالکولیټ کوم؟ زه به راواخلم خپل زما کوم اپر لیمټ چې کوم یو دی هغه څومره دی؟ دا دی 1,15,000 منفي بدنه منفي کوم چې اګمنټډ پروفټ. اګمنټډ پروفټ دی زما 80000 دا شو. او بیا به چې دا به راوالم ضرب به زه کوم د سټنډرډ فریکشن چې 3 تقسیم د 200 داسې کالکولیټ کېږي. اوکې او دا بیا راوالم دا به ضرب د چی کوم دا به ضرب د چی کوم دا به ضرب کوم د ټي ټي پی چې زما 80000 دی تقسیم د اے پی چې زما 80000 دی. اوکې نو دا شو زما مارجنل ریلیف. اوکې 1590 مارجنل ریلیف چې زما څومره شو؟ 1590. څه شو ټیکس مونږ چې ته کالکولیټ کړی دا دی نو مارجنل ریلیف منفي 590 دا شو زمونږ کارپوریشن ټیکس لایبیلیټي. Oh sorry دلته انټرست چې دی موږ سره what is wrong with me انټرست موږ سره 50000 دی. what is wrong with me انټرست موږ سره 50000 دی. دا کېږي ټي ټي پی چې دی دلته موږ سره راځي 50000 او هغه 10000 شو. صحیح شو. ټي ټي پی چې دی 18000 چې ټیکس اډجسټډ ټریډینګ پروفټ او 50000 دا شو. دا 1,20,000 کېږي او دا ډیویډنډ خو چې 10000 دی. اوکې نو اے پی چې ما 1,20,000 کېږي. ښه sorry دې په ځای به والو دا دلته به خپل مارجنل ریلیف چې اوس سټیل ګورئ زمونږ اے پی چې دی 1,15,000 نه کم دی که نه. نو مارجنل ریلیف چې زه کالکولیټ کوم صحیح ده دا خو صحیح ده او بیا دا هم صحیح ده او بیا دا
ضرب ده صحیح ده بس دا چې زما لایبیلټي شوه تقریبا 8 روپۍ چې ماته مارجنل ریلیف راځي بې خوبه یم اوکې د ویډیو لپاره هم دومره بس دی